بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو پښتنو لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده نن زموږ د پرلت شپاړسم ورځ ده نن هم هغه پښتانه خپل کار خپل روزګار خپل مزدوري نن هم پرې ایښی دي او نن راغلي دي د موږ سره په دا پرلت کې ناست دي هغه رقم جوش هغه رقم جذبه هغه خپل مطالبات موږ په مخه اخیستي دي او هغه رقم د غره غوندې په همت او په مړانه ورته ناست یو نو هغه در ټولو هغه د ویاړ خبره دا ده هغه د فخر خبره دا ده چې زموږ پښتانه په کراچي کې ټول مسافر ټول د بل مزدور کاره خلک دي هغه د شپې دلته تر دوو درو بجو پورې ناستې سار ځي بیا خپلې مزدورۍ له ماپښین مازدیګر بیا بېرته راځي پرلت له نو ډېره د فخر او د ویاړ خبره ده او د پښتنو نن هم د هغه امید دی او د آخري امید دی چې که خدای کول در دې دا رقم د دې پرلت ما سیوا بله لار د موږ سره نسته دغه رقم چې د چا مې ګیلې دي د چا متوقعات یا د چا موږ د چا د وجې موږ ته مسلې راپېښې دي زو به د هغو پر دروازه به دغه رقم د نر غوندي دغه رقم په همت او په مړانه او په جوش باندې کښېنو او د خپلو مطالباتو د حل کېدو غوښتنه به ځینې کوو نو یو وره بیا پر خپل کام ژغ کوو چې دغه رقم په همت او په مړانه د موږ سره ودرېږي بس تقریبا ډېرې مسلې حل شوي دي لږ مسلې پاتې دي که موږ دغه همت دغه مړانه نور څو ورځې لا وکړي انشاءالله موږ به دلته تر دې د دغه ځای څخه کامیابي ترلاسه کوو بیا به روانېږو او ریاست هم موږ دغه خواست کوو حکومت هم موږ دغه خواست کوو چې د دې ماسیوا ته بله لار نه لري ته به تر څو پورې دغه ډرامې د موږ سره کوې دغه دغلفن به د موږ سره کوې بله لار د تا سره نسته ته به زموږ دغه آیني او قانوني مطالبې منې ته د دې پابند یې او که چیرې ته دغسې پر خپل زور باندې چې ته که ظلم کوې ته که زیاتوب کوې ته که ناروا کوې د تا به څوک پوښتنه نه کوي نو دا په تېر تاریخو کې وګوره په بنګلادیش کې تا دغه وکړو جلا ملک جوړ سو دا قومونه چې اوس راپورته شوي دي چې سندۍ ناراضه دی بلوس ناراضه دی شیعه ناراضه دی سنی ناراضه دی سیاسي پارټیانې ناراضه دي نو هغه په ملک کې چې ته یې بولئ چې هغه قومي یکجهتي هغه کومه ده هغه د دا ناروا او د دا غیر آیني د غیر قانوني خبرو د لاسه چې تهیې پر محکومو قومو کوئ د هغه وجې دغه دی چې نن ټول ملک در په دره دی د دنیا د سود قرضداره دی نو خبره راغونډوو بس دغه یو خاص حکومتو او ریاستو ته کوو چې زموږ د آیني او قانوني مطالبات ومنئ دویمو د کامه د هغه خواست دی دغه مې هیله ده چې راځئ په د خپل پرلت کې نیمه ګنټه یوه ګنټه دوې ګنټې د موږ سره ناسته کوئ او که څوک راتلی نشي هغه په کار دی چې زموږ مالي مرسته وکړي چې زموږ پر سوشل میډیا کمپین وچلئ د دې پرلت پای کې او خپله قومي د پښتو پریزه ادا کړي ډېره مننه کوو.